बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली ज़मूंगा नन लेक्चर द theorem 3 पे बारे की दे the theorem 3 statement दा दे two tangent draw to a circle from a point outside it are equal in length theorem statement मतलब दा दे कमूंगा देव सर्कल ना आउटसाइड ते पॉइंट वाखलू او دا غینا دو ټینجنټ د سرکل ته ډرا کو نو دا دواړه ټینجنټ به زموږ سره په لینک کې یو شانتي وي given two tangent PA and PB are drawn from an external point P to the circle with center O زموږ سره یو سرکل دا دغه سنټر O دی او مونږه دیتا د یو پوینټ P نه دو ټینجنټ ډرا کړل چې د یو نوم زموږ سره پی ای دی او د بل نوم زموږ سره پی بی دی موږ ته دا پروف کولی چې پی ای به د پی بی برابر وي ځکه د فرست ټینجنټ لینک پی ای دی او د سیکنډ ټینجنټ لینک زموږ سره پی بی دی کنسټرکشن join O with A, B and P سنټر O د A سره B سره او د پوینټ P سره میلاو کو زموږ سره دو triangle جوړی شوې so that we form right angle triangles OAP and OPB دو right angle triangle جوړی شوې یو زموږ سره OAP دی او بل زموږ سره OBP دی proof statement and reason in right angle triangles OAP one corresponding to right angle triangle OBP د انګل آر ټي مطلب رائټ انګل دی او د اس مطلب دی ټراینګل په دې ډیلټا باندې زموږ سره لپاسه چې کوم اس دی د دې مطلب دی ټراینګلز measurement of OAP is equal to measurement of OPB is equal to 90 degree ځکه چې زموږ سره یو پریویس تیورم موږ ویلی دی چې ریډیس او ټینجنټ یو بل ته پرپینډیکولر وي radii perpendicular to the tangent PA and PB. Hypotenuse OP is equal to hypotenuse OP. ځکه چې زموږ سره کامن دی OP زموږ سره hypotenuse دی په دې فیګر کې ځکه چې دا زموږ سره رایټ انګل ته مخامخ دی په دې یو ټراینګل کې هم رایټ انګل ته مخامخ دی او په دې بل ټراینګل کې هم رایټ انګل ته مخامخ دی measurement of OA is equal to measurement of OB ځکه دا زموږ سره ریډیای دی د سیم سرکل OA هم زموږ سره ریډیس دی او OB هم زموږ سره ریډیس دی therefore triangle OAP is equal to triangle OBP triangle OAP زموږ سره د triangle OPB برابر شو ځکه چې د یو triangle hypotenuse او side double triangle د corresponding hypotenuse او د side برابر شو OA د OB برابر شو او OP د OP برابر شو دا زموږ سره په کلاس 9 کې یو تیورم دی که د رایټ انګل ټراینګل هایپاټینیوس او سایډ د کارسپانډینګ بل ټراینګل د هایپاټینیوس او د سایډ برابر شو نو ټراینګل به زموږ سره کانګروینټ وي نو په دې وجه باندې دا دواړه ټراینګل زموږ سره کانګروینټ شوي په ایچ ایس پاسټولیټس باندې او چې کله ټراینګل کانګروینټ وي نو زموږ سره کارسپانډینګ سایډ زموږ سره هم صحیح کانګروینټ وي په دې وجه باندې زموږ سره پی ای د پی بي برابر شو ځکه چې پی ای ته زموږ سره کارسپانډینګ پی بي دی او دواړه ټراینګل کانګروینټ دي نو په دې وجه باندې زموږ سره پی ای د پی بي برابر شو والسلام